करम। السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ د مینی او د خلوص نا ڈک ڈک سلامونه دی زمون پټولو غیرت مند پختنو او مسافرو کم چې د اخلاص خادمان دی د دنیا په ګوټ ګوټ کې ټولو ته د اخلاص ویل پیر ارګنایزیشن د طرف نه د پاکستان د اخلاص ټیم د طرف نه د مینی او د خلوص نا ڈک ڈک سلامونه او د کی پیر دوان اعلان وکړو مګر څنګه تاسو ته پته راځي 13 اپ تکي زمون کم د یتیم اواز پروگرام چلے دی او باډوان خمبو کې کم پنځه یتیمانان بچیانو زمونږ غخور واغه ژوند سمره د سختو سره او زمونږ مسافر او زمونږ غیرتمند پښتنو هر یو کس د خپل بچو د رزق ما چې کوم نوړی را شکوري واغه پیسې د اخلاص ادارې ته را لګري الحمدلله په یو داسې ځای کې په کار شوې چې هغه بچیان ته به موږ دا سوزکه اغستې دی دا به ورته ډریور چلی ان شاء الله ماښام ته به ورته 15-15 روپۍ راوړي د هغې بچیانو ژوند به جوړېږي هغوی به مخکې سکول وایي خپله مدرسه به وایي او ستاسو هغه پیسې یو ځل بیا په داسې ځای کې استعمال شوې الحمدلله ثم الحمدلله چې دا ګاډۍ تر کمې چلیږي ستاسو دپاره یو صدقه جاریه به وي انشاءالله دا میاشت چې موږ کوم د یتیم اواز پروګرام بند کړی دی په دې وجه باندې چې اوس کوم موږ د اخلاص رمضان پیک سټارټ کړی دی هغې یتیمانانو بچیانو ته هغې کونډو خویندو ته چې د هغوی سره موږ شامل کړو خپل د روژې
زمون سره عمرایت بھائی موجود دی عمرایت بھائی دیکھ پلی خور دا گاڑی دا چابیانی حوالہ کر ان شاء اللہ او بیا خپل پروگرام را غونډه عمرایت بھائی تخواست چې دیکھ پلی خور تا دی گاڑی چابیانی حوالہ کی الہی تیری چوک مگر تاسو کا تلا عمرایت بھائی چکے میں چابیانی دے خور تا والا کڑے زبستا سر یہ وڑ کے غنتا خبر دلتا شیر کم چیو انسان پلا روان وی دے سل روپے من کی نسم رو خوش آلی کی انسان پلی و سر پلکون روپے کا بجب کے موجود بھی خواہ سل روپے تو خوش آلی یار وی من منتے نو دقا سیزو بتاستا ہے ما چی دا دے خور چی دا ماخام دا رزق درک نو سہاری دا بچی دا کاپای نو دا چی نو دا روڈ جماعتی بندوبست دا سیو دا پیشمنو بندوبست دا سیو او جون داسې و چې په جون کې کدل تک وو نو صرف غم وو صرف درد وو صرف چغې سورې وې هغه کور چې هغه بچی وی دا 1000 روپو د لاسه په کټ کې پروت وو او چغې وهلې ولې چې د پندسایډ ډپریشن کم 1000 روپۍ خرچه وه هغه نه وه نو اسې زه خپل سوچ کوم چې داسې یو خور نن د ګاډي مالکه ده نن د سوزکي مالکه ده په دې بلې جون کې به څومره بدلاو راځي زموږ د خور به خوشحاله څومره ما تا دې په خپل ځان راوړو که چېرې مونږ له یو چا ګاډی را بلکې یو 1000 روپۍ هم راکړې یار دا واخلا بس جب تے واچو دا استا دین انسان تو سمر خوشحالی محسوس ہیگی نو زمون دا خور بنن سمر خوشحالی اور ناس تا دا وای چی زما زلتا است دعا گانی کہ کدا ہے سم نو اللہ تعالی تا ہر سخ کار دی دی زلن ہم خبر دی زمون استاد سو زلن نو ہم خبر دی او در رب جل جلال نے ہم دا دعا دا چنن کما زما پدی خور بانی دا خوشحالی دا او دے کما دا خوشحالی ورز د زم چ پجون کی بیداد ٹول نو گٹ خوشحالی نو اللہ تعالیٰ دی زمون گا استاس و ہر یو سہر دا سی دا خوشحالو کی لکن ننے سہر چی دا دی کم دا خوشحالو دی دا خپل زان دیر زیاد خیال ساتا ہے مل گرو خوری دا خبر ہمی دا سی سیو کل چی دا پا دی زین دا جون دا طولو نیو دا خوشحالو غٹ سہر بلکل دا سی دا خلی زمان یقینم نو چی پا مونگ بانی بیا خدا پاک سوا خراوی لی شکر دی جلا دانا سوک زم گو چی دانا لکا ساسرم پیدا شکل خمنګر تاسو لري خور خبري واره دي زه خو د خپل رب جل جلاله هم د قیو دعا کوم چې د اخلاص ویل پر اورګنایزیشن کم نمائندگان دي کم خادمان دي کم خلک مرستي کوي کم د داسې بچان د بارا منډي تر لوي او هغه پیسې را غونډوي او هغه ټول له دی الله تعالی دومره خوشاله ور کی لکه کمی خوشاله چې نن زمون په دې کور زمون په دې خور باندې راغلي دي د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتای ملګرو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتای تاسو ژوند ډیر قیمتي دی زکه چې تاسو د ژوند سره سره صرف هغه بچان نه کم چې تاسو په کورونو کې ناستې بلکې داسې بچان او داسې خويندې هم ستاسو د روغ صورت او د روغ صحت دعا گو دي زکه چې تاسو داسې کورونه لرناګانی ورکوي نو الله تعالی دې ستاسو په ژوند کې تل عمر لرناګانی ساتي د خپل ځان ډیر خیال ساتي د کیمرامین عمر آیت سره الیاس سهار اورکه اجازه الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته